دين دنيا دين دنيا دا اسلامي خبرونو لړۍ څومره ښایسته او څومره ښکلی دته اوس باندې موشمي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی که د زقوم یو څاڅکی په دنیا کې راوتسیږي نو د ځمکې په اوسیدونکو به د ژوند شیبې ورترخې کړي، نو د هغه چا به څه حال وي چې خوراکې زقوم وي. دا حدیث ترمذی روایت کړی. دین دنیا دین دنیا د اسلامي خپرولو لړۍ څومره ښایسته او څومره ښکلی نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى ده فاكتو تلوزن ده دار لبتا ده اخبار واني ده نو قدر منو وزت منو لدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هر چيري چي اسا الله جل جلاله مو پخبر حفظ و امان كي وساتا در نو قدر منو لدنكو خوشحاله وچه لتاف سر پخبر واني كي يوزل بيا هم ده تاسو پچو پر كيو كولا شي هم داشي برا سر پاڑي كي كشي ده پاكتو تلوزن پا جوندهي بنا باندي ده دار لبتا اخبار واني گوري نو تاسو هم پخبرو خوگو غگونو كي را سر پختنی مطرح کی او د خبر و نراسر بدرګه کی تر پایا پوری السلام علیکم و رحمت الله و برکاته السلام علیکم مولوی صاحب صاحب جوړی بخیر مهربانی مهربانی مولوی صاحب زه چې پښتنه ما چې دا بابا زما علی سلام چې پیږه شو دا وسره مرګره د دې आवाज سو دا د دې आवाज چې دا د سر سو دا چې نن چې پیږه کله دا د دې جیبی د کله خاص دی چې ترکمنی وزدکی پارسی ورسی مطلب جیبی تو خواه پیاسی من دید چی ده ماما جانا؟ من نمی غلام آزان شیخ آمد نرد خواه غلام حضرت؟ بله او خواه تا چی چنگ ما تو سرطوه؟ ماما جانا بابا جام علیه سلام چی پیدا سو او دیدی هوا و سر پیدا سو دیده اولا چی پیدا کنی دا بچان چې بیا پیدا شو دا سره بدلولې ده دا قومونه کوم سره پیدا شو چې بیا کوم پیدا شو چې دا یو پارسی دا پښتو دا ورسی دا انګلیسی دا دا چې بیا کوم پیدا شي ها مننه یو تمن شي خدای مو خوشاله خلا دې خوشاله غلام حضرت صاحب چې شرخان بندنه جالي کوي ولې تا پښتنه چون فقهي مسله نه ده خو خیر یوه تاریخي مسله ده رښتیا هم چې آدم علیه الصلاة والسلام الله جل جلاله پیدا کوونو نو الله جل جلاله ملائکو ته وویل چې اني جاعل في الارض خليفه زه په ځمکه کې یو خپل خلیفه پیدا کوم دا اړیکه به واخلو بیا به تا پوښتنه کوه السلام علیکم وعلیکم سلام مهرباني عبدالحادی بغلان ته تماس کړئ عبدالحادی صاحب مهرباني د دې سرو زرو په اکلا د زکات په څورو ګرام باندې واجبې بل پوښتنه لرئ مولای صاحب بله پوښتنه دا ده چې د ولور هغه کم مقدار څومره ټاکل شوی دی او زیاتې څومره دی نوم دې څه و عبدالهادي صاحب عبدالهادي ښه په مخه دې ښه بله پوښتنه نه لرئ انشاءالله مخه دې ښه نو غلام حضرت جنابه الله چې هم ملائکه تو ویل چې اني جاعل فی الارض خلیفه زفز ما کې یو خلیفه پیدا کوم
نو بیا هغه مسله تاسو معلومه ده. علما کرامو د ذکر کړی ده په سوره بقره کې ناوله سفاره ده قران کریم کې دا مسله په وضاحت سره معلومه ده. دا نو لکه تا چې ویل آدم علیه السلام له کینې پختي نه بیا چې شي پیدا شول بي بي هوا پیدا شول او بیا لاسمان نه چې کله ځمکه ته راغلل کوم حکم چې خدای ورته کړی چې ولا تقرب هذه شجره فتكون من الظالمین نو بیا کله چې ځمکه ته راغلو هو لنډه دا چې بیرته سره یو ځای شو څومره موده سره بیلو دا خلک پیدا اولادونه پیدا شول د آدم علیه السلام بیا لغونه کره کره قومونه پسې جوړ شول. نو دا الله جل جلاله په خپل معزز کتاب کې فرمایي چې ما تاسو وویشلی شعوبا و قبائل لتعارفو په شعبو باندې مې وویشلی په قومونو باندې مې وویشلی د دې لپاره چې تعارف په منځ کې د تاسو راشي او دویمه ده چې د تاسو منځ کې مې تقسیم د ژبو وکړو تر څو د تاسو په منځ کې تعارف راشي. نو دا د الله جل جلاله خپله اراده وه چې ترسره شوله. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعليكم السلام عزت من سيتوك لكم جي عبد البشير احمد زي بيران داس اخوانا نزان قرتوان عبد البشير عبد البشير خام يا رباني هذا إسالي سلام ده جوندون فاكرك او ده مشتون فاكرك شي مثلا انت بازي رواية لك رضي شي إسالي سلام بس مرمس لك او فبازي رواية شي ما پښتنه کړې وای چې عیسی علیه السلام تر دنیا تېر شوی رحلت یې کړی او کوم روایت به کې صحیح وایي. ښه مننه. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه بله کوم خاص پوښتنه نه. الله خوشحاله. عبدالحدیث صاحب محترم له بغلان نه اړیکه نیولې وه د سرو زرو زکات په څومره واجبېږي. نو اکثر علما کرامو لیکلي دي د فقهاو بلخصوص متأخرینو چې اتیا ګرامه ته د هغه اندازه ورسیږي نو زکات پر باندې واجبېږي. صاحب د نصاب سړی کیږي او بعضي ویلي چې نه پنځه اویا ته چې ورسیږي نو زکات ور باندې واجبېږي. خو دلته یو بله مسله شته. کله کله له یو چا سره سر زر وي لکه خویندې له هغوی سره سر زر وي. دا سر زر دوه قسمه سر زر وي له دې خویندو سره. یو قسم سر زر د دی وي یو قسم سر زر د مېړه وي. هغه سر زر چې له دې سره وي پارزن د شل زرو روپۍ سر زر ورسره وي چې تاسو حساب کوئ او له دې سره په کور کې د دې خپل هغه پیسې چې دي یو دېر څلوېښت زره روپۍ نورې هم اوسوي چې کله یې ورسره جمع کړي نو بیا به د دغو دواړو شي کوي چې کله یې جمع کړي صاحب د نصاب شي بیا به زکات پرې کوي. هسې نه چې سر زر پارزن د هغې په کور کې وي پنځوس ګرامه وي یو دېر څلوېښت زره روپۍ د خپلې هم ولري. ګر کدي مونږ پښتانه یو څه ستونزې لرو ډیری خلک مو همدا شی دي چې خپلو ښځو ته مونږ لور خو خپله دیانتن چې څوک مېړه د هغه نه ورکوي هغه پلار بیچاره خو یې پرېږده چې حق نه ورکوي. بیا چې ورونه وي هغه هم سې حق نه ورکوي. خور یې هم ځکه نه ترې نه غواړي چې حیا ژېره کوي وایي مړی ژوندی راسره بندوي. نو که له چا سره دغه رقم مسله وه چې یو څلوېښت دېرش زره روپۍ نورې خپلې ورسره وي او شل ګرامه څه شي ورسره وو سر زر ورسره وو نو بیا چې ټول سره جمع کړي نو صاحب د نصاب شوله بیا به زکات پرې کوي. او بل قسم سر زر له ښځو سره چې وي هغه د مېړه وي. کله کله د بعضې مېړونه چالا کوي چا خبره برز کوله وایي مېړه وو چېرته نه وي واده کړی وو ذاتي نو معامله په سرو زرو باندې پاتې وه. کله چې خلکو ورته چې سر راوړه نو مشکل به حل کړو. بیا نو لنډه ده چې خپلې ورېندارې ته یې مراجعه کړې هغو ته دا سر ته راکړه بیا به زه انشاءالله واده وروسته به ډېر ژر بېرته ترنه واخلم. خو کله یو خلکو ته چې وړي وي بېرته یې وایي چې واده یې راوړه څلورمه پنځمه وره بیا پښې دربولې او څپلۍ پښو کړې وې کوروالاته چې زه خو روان یم دوه ویره پښې کوه چې شته وله وایي دا سرو زرو مې چل چا نه اخیستي یا سړی مې نفر مې نه پرېږدي او پیسې هم راباندې پاتې دي. وایي هغو ته چې نو دا عجیبه خبره کوي پنځه ورځې دې واده نه کېږي ته بیا منډې وایي وایي نه خو څه وکړم مجبور یم ایران ته ځمه چې مزدوري وکړم زرو پیسې خلاصې کړم. هغې ورته وایي زر ما دې در اخله تلل تلل نشته. نو وایي دورته وایي چې دا خو چې زه بېرته ورکوم تاوان در پکې یو دوه پنځه زره روپۍ تاوان پکې وکړه بس هغې ترې راټول کړه په دا بله خورا تاسو خپلې ورېندارې ته یې ورکړه. نو کله کله داسې مشکل چې بیا دې سر زر دې سړي وي هغه راوړي بل ورځ بیا چې لږ نیچو دی بوری پیسی و خلاصی بیام دا غزار خرسی. سلام علیکم. سلام علیکم. مهربانی صاحب. سلام علیکم. نم جرات ہوئے.
ملوک ملوک صاحب مہربانی زما خاطر چا وندي يا شي زره ديال زره كيتي پوينه شو صاحب دا خدي ابا كامل مخر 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 څنګه ده بچاوان دي پاتي شي زره ديال زره دي کي خپل کاري ته شواخ لي اته نا ورته واخ شي شو سواخ لي دغه بیا باسي دي لقد نعمت بهذا المكان الذي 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 نعمت دا دی پښتنو خپل ځانګړی رواج ده او دا دی پښتنو لخوانه یا دی افغانانو لخوانه یو تدوین شوی شی ده دا په شریعت کې کوم ځای نه لري بیرته راګرځم دا پښتنو واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام مالی صاحب څنګه جوړې په خیره الله دې عزتمن که څوک له کوم ځي ماجد تاج محمد یم د پکتیکا ولایت د ارګون د ولسوالۍ فلم په پروان کې تاج محمد صاحب پروان خا مهرباني وکړي مولای صاحب دا پښتنه به درته کوله چې زما ځنه خلک دي چې مثلا په د ملایانو تورزي او تلویزیون او ماویژون او ورباندې کوي بیا هغه په غاړه کښې جوړم دی بیا ملا صاحب پیسې غواړي ډېرې لږ یعنې مثلا وایه چې زه یې په زعفرانو کښې لیکم هغه کوم او دا کوم دا د شرعي نظام د نگاهنه څنګه دي یوه او بله خبره هم دا کوله چې دغه یو سړی چې په سفر کښې ځي او لمونځ ورته قضا شي او بیا کور ته ورسېږي هغه لمونځ قضا څنګه وګرځوي بله پوښتنه لرې بس نورې پوښتنه نه لرم هله دې ژوندی لره عزتمن صاحب خدای مو خوشحال کړه خیر شي مننه خیر شي نو وروره په شریعت کښې چې ده دا ولور نشته په شریعت کښې چې ده مهر ده د مهر کومه اندازه په نن سبا وخت کښې په حساب باندې 15000 نه نیولې او د لوړې اندازې لپاره یې حساب نشته 100000 ورکولی شي یو څوک ښځې ته مهر 150000 ورکولی شي 500000 ډالر هم ورکولی شي 5 میلیونه ډالر هم ورکولی شي کوزین هم پکښې ورکولی شي ځمکه هم پکښې ورکولی شي هغه یې تاسو خپله خوښه چې څومره سړیتوب په چا کي هغومره ښه خوند کوي پاتې شو د ولور خبره ولور خو مونږ تاسې دې ته وایو چې د ښځې په نوم باندې اخلي بیا هغه پلار وایي چې زما نیسې ده بیا پرش او ظرف وغیره وغیره هم ورته پکښې اخلي او یو اندازه ده ته هم پکښې پاتې کېږي نو ده ناروا ده شرعن مهر هغه ته ویل کېږي چې کله د نکاح په وخت کښې ملا وایي چې ولور یې دومره څه هغه وخت کښې که تاسې فکر کړی مو خلک ډېر هوښیار دي هغه وخت کښې بیا له 500000 پورته مزل نه کوي هغه یو نیم سړی چې د نکاح پلار شي پکښې هغه بیا لږ کښې تکړه یې وایي دغه شی نه ده سره منم له 500-600000 نه یې کمه نه سره مني نو د مونږ تاسې د اکثره خلکو د ښځو مهر چې ده هغه 500000 روپۍ وي ځکه هغه دلته پوهېږي چې دوه ځایه تاواني نه سم نو اصلي ځای همدغه ده او هغه ولور چې ورته وایي چې وریځې دي غوړي دي دومره به چای راوړي دومره به ټیکري راوړي دومره به کمیسونه او دومره به لونګۍ او دومره به صاحب یم نه څه بلا ورته وایي دیګي راوړي او دومره به مېوه راوړي دومره به ډډې پتاسې راوړي دومره به پلي راوړي دا پکښې نشته ده ښه عبدالبشیر صاحب محترم له ایران نه اړیکه نیولې عیسی علیه السلام په څوم آسمان کښې دی نو محترمه د رسول پاک صلی الله علیه وسلم له مبارکې وینا څرګندېږي رسول حضرت عباس رضی الله عنه وایي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم کله چې راته بیرته نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما عیسی علیه السلام په څلورم آسمان کې ولید یا ادریس علیه السلام په څلورم آسمان کې ولید نو واقعیت چې عیسایان یې کوي او د عیسی علیه السلام په اړه باندې ده نو په هغه کښې هم صراحتن داسې راغلي دي الله جل جلاله په قرآن کریم کښې فرمایي چې عیسی علیه السلام دوی نه ده وژلی او نه یې ده په دار کړی مګر عیسی علیه السلام په ځای باندې بل څوک نو عیسی علیه السلام موږ آسمانو ته خېژولی ده ښه نو ملک صاحب محترم لوګر نه اړیکه نیولې وایي مهر که په چا پاتې وي او ښځې ته زر پرې واخلي سمه دی که نه نو محترمه وروره مهر چې ده دا یو قرض ده په سړي باندې ځکه الله جل جلاله فرمایي چې تاسو
خذو ته مہر ورکیا پډیر تی به نفس باندې پډیر خوشالۍ باندې پډیر سرور باندې باید چې تاسو په کې کمای زیاتای ونه کی که د خځې سره مشوره شوی و چې د تا په دغو پیسو کې به دغه سره زیاده توقم نو ښه خبر ده اما که له ځانه د سره زر راوړي وو بیا دې ته ویلی چې د مې تا ته یې مهر په مقابل کې راوړي دي نو بیا